سو وړو ضرورتونو کړم کمزور پر ذات رانه ورک دې د ژوند لورې سو وړو ضرورتونو کړم کمزور پر ذات رانه ورک دې د ژوند لورې زه پرې ستا مینه ماتوم ما ساتلې په اسمان کې لکه ستا غوندې وستورې زه پرې ستا مینه ماتوم ما ساتلې په اسمان کې لکه ستا غوندې وستورې د عمرونو جل وهلي پرېښه کېږي که ور ورسېږي ستا د زلفو سورې زه د ټول کلي د جونو انډیوال یم زه د ټول کلي د جونو انډیوال یم ما په هر چنار لیکلی دی یو تورې ستوری عبدالرحیمزی راځي ښه شاعر د لفظونو شاعر ستوری عبدالرحیمزی په چکچک یې ونازوئ سلام مینه و ادب خبرونه به صرف سره تیر شو که نه ډېر صاحب شعر دی چې ټول درون شرر شرر یم هسې ډول در به در یم له سپنده ډک مجمر یم هسې ډول در به در یم د شرابو غوړي راوړئ د تیزابو غوړي راوړئ وا مخلوقه صد پرهر یم هسې ډول در به در یم یو دانه چې کور وکر یم ورسره ذهن بنجر یم بیا اوښتی په خمر یم هسې ډول در به در یم لږ راووره ارمانه غږ مې اورې پوست بارانه لږ راووره ارمانه غږ مې اورې پوست بارانه لمر مخ سوی لنډغر یم هسې ډول در به در یم لږ راووره ارمانه غږ مې اورې پوست بارانه لمر مخ سوی لنډغر یم هسې ډول در به در یم ما په پټو سترګو وینې ایړون کړی زما مینې انځور ستا د تصور یم هسې ډول در به در یم او ستوری یم واخیامه برخه را د جم له جامه نن والله که برابر یم هسې ډول در به در یم یار ښې مزې شعر دی چې ښې مزې خو دیوالونه کوي ښې مزې خو دیوالونه کوي ای های چې پرې ژوند ستا تصویرونه کوي ای په دې دښته کې مو مه پرېږده یوازې په دې دښته کې مو مه پرېږده یوازې چیغې ما پسې خاپونه کوي ای های خو دا مستي ورته پاڅي ورته ناڅي ملایان چې اذانونه کوي خو دا مستي ورته پاڅي ورته ناڅي ملایان چې اذانونه کوي ای های ماشومتوب کې مې ویل چې خوله یې نشته څنګه خبرې کتابونه کوي ای های او بړبوکۍ عارف رقاص سره تشبیه کا شاعران هم څه کارونه کوي ای های او زمونږ نوم دی وایي ولې په ځان ایښی ستوري ماته آوازونه کوي بل ته اجازه ده زه مهرباني که نه خلک ستړي نه شي که نه کوم هغې ماهیو سره مدیر صاحب خلاف ده همدا داغدارې والا که نه ای داغدارې وا داغدارې بیا د زوږ د بېلتانه دی دا ټول ښار وهي بغارې ای هندارې وا هندارې موږ ستا کې موږ نه یو داسې چا کړلې نوکارې ای چنارې وا چنارې په ما څانګې را خورې کا نن مې سم ډېر که بېلارې نن مې سم ډېر که بېلارې ای لوفرې وا لوفرې ټول ښار ستا انتظارګاه ده لنډغرې ای اوریانې وا اوریانې لږ ساده به دې تشریح کړم یو غاټول د بیابانې ای دل پاکې وا دل پاکې سترګې ای دل پاکې وا دل پاکې د چا غم پام چې ونه کې ګرځه ګرځه سینه چاکې ګرځه ګرځه سینه چاکې ای ملنګې وا ملنګې هغه وخت چې زه ماشوم وم ته مشهوره وې په دنګې
اے درویشې وا درویشې سل کوژدونه دې خبر کړو خپلې پاڼې کله ویشې خپلې پاڼې کله ویشې او اے مجذوبې وا مجذوبې بیا دې راغله د سترګو سور دی جام کې ډوبه که غروبې اے درونه وا درونه ستا خبره به آخر څوک وړي تر ویرونه بس ډېره مننه ستوری صاحب ستا که هر څومره توصیف وشي هر څومره صفت دې د شعر وشي بیا هم کموي ډېر ښه الفاظ و ما خپله ترې خوند واخیست